السلام علیکم. په زابل کې چې کومه واقعه سوې ده هغه به تاسو اورېدلې وي، کتلی به مې وي. یقینا ټول په خواشینی وو او په غمجن وو، او د خدای تعالی څخه خواستونه کول چې دغه ماشوم ژوندی خپل مور او پلار ته راسي او بچاو سي. خو هسې ونه سو. انسانانو او د حکومت دخوا هر څه کوششونه چې سوي وو هغه خو وسلو، خو بیا هم دغه ایدر ماشوم له دې دنیا ولاړی. ډیر فرمان او ډیر دردونکي ویډیو وی دي. یقینا تاسو به لیدلې دي، ما خو نسول زغملای دغه ویډیو وی. یو سین می ولیدې بس دغه بانک بیا ویډیو نه د کتلې. خو دغه ټولی واقعیات بعد باید موږ د دې څخه یو څه حاصل کو. حاصل اول دا دی چې دغه ماشوم چې په دا څا کې ویډلې دي، یقینا انساني غفلت د وجې بل ویډلې. او بل زموږ په علاقو کې موږ څا وی کاجو سرونه اخلاص برمی د برمی خلیم خلاص پریشی. نو په کار دی باید چې د خپل چار چاپیریال کې چیرې هم د ماشومانو الته اکسس رسایی، نو هغه برمی یا د برمی خله یا څا یا داسې غټ غټ کډیان دا باید چې ډک کړل سي. خاص کر الته چیرې چې انساني آبادی د انسانان وسیږي، نو د در هم دغه واقعیه د غفلت د وجې یا د ناپوهۍ د وجې سوی د انسان کله کله بې پامه سي. دغسې په کلو کې زړې کنډوالې او دیوالونه هم سته. هغه دیوالونه ډېر ناموزه او بالکل په مازي دغه مانده وي، د ایله کېدو ډېر امکان سته. اکثره به تاسو لیدلې کوچنیان هلته بازۍ کوي، تر هغه په ګرمیو کې در هغه سایو لاندې کښېني. واقعیات سوي دي چې دیوالونه ریله سوي دي او خلک یې زخمیان کړي یا وژلي دي. نو د دغسې دیوالو د دغسې کنډوالو د څا او د برمیو د خلو باید چې د دغه واقعې بعد په خلکو کې آګاهي خوره کړي، او چیرې چیرې چې دغه رقم څاوي دي، او ټول خلکو ته دغه پیغام باید چې ورسیږي چې خلک د خپلو ماشومانو باید چې زیرمه وکړي، خیال یې وساتي. دغه کوچنی ایدر یقینا د ناپوهۍ د وجې به په څا کې لوېدلی، یا ماشوم دی په څه نه پوهېږي. دا خو د مشرانو ذمهداري ده چې د ده خیال وساتي یا پر ده باندې پام وکړي. نو هیله ده چې دغه ویډیو تاسو د خپلو ملګرو انډیوالانو سره شیر کړئ. هر چیرې چې پښتانه دي زما دغه مجلس یا دغه خبره اوري، یقینا پر دغه باندې د غور کولو د پاره ډیر څه سته. دغه واقعه چې وسوله، د دې واقعې بعد باید چې موږ د خپلو علاقو د خپلو په صحرا کې خاص کر په کلو کې چې کومې څاوي یا کومې برمې ختل دي، پخوا چې بې برمې وکښلې نو بیا چې کله اوبه تروې ووتې نو بیا هغه بې دغې پرېښولې، نه بندېده نه د هغه پر سر باندې یو څه ایښوده. نو دا رقم واقعیات بیا کېدی سي وایي چې هغه څاوي ټولې ډکې سي. نو په کار ده چې دغه د برمې سرونه، دغه د کوی او د څا سرونه دغه بند کړل سي، نو به د ماشومانو دغه رقم واقعیات مخې ته نه راځي.